قام په نامه باندې لیست کړی د کپنۍ په نامه رانیولی دی. دې ځای کې به بله ورځ موږ یو عزیز راپاڅېدلی او اختلافات به یې کړی مخالفت به یې کړی بل اوس یو شی لاس کې نشته دی. دا غر بندوي قام ذلیله کوي قام دغه کوي که دې ته هر څومره نقصان ورسېده که هغه بهرنی ټیکهدار دی زموږ یو هلک بیا لاس کې اخیستی زموږ به هغه ټیکهدار ذمهواري که خون خرابه وشوله که هر څومره تاوان وشو نقصان وشو. په شا باندې تاسو دغه جرګه ولیدله چې د خپل حق دپاره راغونډه شوې جرګه ده. دلته راسره ملک مسلم صاحب موجود دی. مسلم صاحب د دې جرګې مقصد څه و چې دا دومره ډېر قوم راټول شوی و د دوی څه مقصد و؟ د دې جرګې مقصد دا دی صاحبه چې موږ د قام 4 کسه ټاکلي وو مشران د کمیټۍ د غره دپاره چې د قام په نامه باندې لیز وکړي او د قام په نامه کار وکړي. داسې نه چې د یو کس په نامه کار وشي کوزني ټیکهداران شته دی دلته یو کس د اعتماد کې واخلي د قام کس او دا غونډ قام بیا چغې وایي دغې کې دا تیرې باسي او ګوتې ترې ولګوي چې یو درنګ دوتې واخلي بیا یې ځان پسې لیزونه کړي. موږ د قام د نورو عزیزانو سره زموږ وشوله زموږ د قام دا خبره وکړه چې تاسو دا 4 کسه د کپنۍ په نامه د قام په نامه باندې لیزونه وکړئ او بیا به زموږ خوښه چې ټیکهداران لم څنګه ورکوله. اوس زموږ دا قام په دې باندې موږ راغونډ کړی چې بله ورځ موږ اجلاس عام په غلنۍ کې اجلاس عام تحصیلدار صاحب وشو ایسي نه و د هغه په ځای باندې دغه ناست و زاهد کمال صاحب ناست و. هغه چې هر رنګه څه خبره وکړه موږ له یو 2 ورځې ټیم راکړو چې یاره تاسو له 2 ورځې پس اجلاس عام باندې رانه ګوتې ریکوډي دي وشو خو ایسي بیا ویل یو 2-3 ورځې پس دستخط کوي. اوس د دې قام موږ سره دا ګوتې دي دا اشتامونه دي چې راته لیکوړي دي موږ یې خوښ کړي کار هم د قام په نامه باندې رانیولی او د قام په نامه به انشاءالله کوو د یو کس په نامه به نه کوو. اوس یو کوزه کینی ټیکهدار راپاتېدلی دی یو زموږ عزیز یې لاس کې اخیستی دی مراد ټیکهدار او هغه دا راپورته کړي د خلکو ته یې ویلي دي چې یاره زه لیز کوم او زه به یې وکړم او ما له دا غر راکړئ خو چا ورته ګوته نه ده لګولې. یو څو کسو به یې مرسته کړي هغه به یې په 15 روپۍ لالچ به یې ورکړی یا به یې ورته غوږ کې خبره کړي څه حساب یې ورته منلي څه چل به یې کړی. نور قام انشاءالله ټول د موږ سره ولاړ دی موږ به د قام دپاره کار کوو او د قام په پیاده کې به یې کوو چې کونډه رنډه هر چا ته پیاده ورسي. سوچ کوم چې ورور از موږ یو نیونی یو ټیکهدار یو لالچ دا به لاس کې نه اخلي. سوال درته کوم زولۍ درته خوروم چې د قام باندې رحم وکوئ د می ذلیله کوئ می نقصاني کوئ دا قام هم دې ته ناست دی کونډه رنډه د غرونو ته ناست دی مدنیت او دا هم د الله د طرفه اوس یو خزانه راختلې ده او دغه هم ټیکهداران دا قام دوکه کوي. د دې به ټیکهدار ذمهواري او دا زموږ عزیزان به ذمهواري چې کم کسان اوسه ولاړو او ټیکهدار به هم ذمهواري چې هر څومره نقصان موږ ته وشو. اوس په جرګه کې تاسو څه فیصله وکړه؟ جرګه کې دا فیصله وشوه چې ستا د وړاندې وار څه تا ولیدل قام د موږ سره دی انشاءالله قام وویلي چې همدغه رنګې خبره مې درکړې ده د قام په نامه باندې د قام په نامه به انشاءالله کوو. موږ ټول تاسو ولاړو چې هر څومره تاوان نغی مخکې هم راډه روپۍ راغونډې کړي دي د کندي په سر باندې روپۍ راغونډې کوي اوس به انشاءالله بیا هم راغونډوي او د قام په نامه به کار کوو. دلته موږ سره یو بل مشر موجود دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دا کوم قام چې زموږ راغونډ شوی او دا څه د کراچۍ نه زموږ عزیزان رال څه د پېښور نه رال په دې ځای باندې موږ غونډه وکړله او موږ دا 4 کسان که ورته کشران وی که مشران وی دا موږ ټاکلي او دوی پسې به انشاءالله تعالی موږ وروستو ولاړې د خیره منډه به مو سوو ترړه به مو سوو تاوان به مو سکو انشاءالله دې ته راورسېده د خیره او څه لیز زموږ د مشرانو کړی دی د خیره او انشاءالله مخکې به موږ پرمختګ کوو. او زما دا خبره د ټیکهدارانو ته یو ریکویسټ کومه چې الله ته وګورئ او د الله رسول ته وګورئ چې موږ به خیر قام موږ کې انتشار مه پیدا کوئ موږ کې غمونه مه پیدا کوئ. موږ دا لیز رانیولی دی او د قام په خوښه م رانیولی دی او د قام په خوښه باندې کېږي او د قام په خوښه باندې به دا غر موږ یو ټیکهدار ته حواله کوو که هغه زموږ غزیز وو که هغه لیمځی وو که هغه ترکزی وو که دا هر دی خو د قام په خوښه به کېږي د قام په خوښه به کېږي انشاءالله. باقي که چې د ټیکهداران ورسره وتي دي او مثال من به راځي چې دا غر په ما خرڅ شوی دی په امانه داسې شوی دی نو زه هغې ته دا ریکویسټ کوم دا ورته منت کوم چې خدا کیلې الله ته وګوره رستو شه سبا به دې کې 20 مسالې پیدا کېږي دا د قام خبره ده معمولي په ګوته باندې خوځېږي که هره مساله موږ ته پیدا شوه
او هر مصیبت موږ ته پیدا شو خون خرابه وشوه نو هغه سړی بې ذمهواري چې هغه زموږ منځ له راځي او باري سړی ولې چې موږ له اتفاق نه چې موږ اتفاق شو دی راشي منځ له او موږ بارخیل قام ټول بر او لاندې ټول به اتفاق شو او هغه ټیکهدار ته موږ خپل غر اواله حکومت ته موږ دا ریکوست کوو چې ادارې دې خبرې شي ټولې چې کم کسان په منځ کې ملوث دي منځ کې ګوتې وي منځ کې انتشار پیدا کوي نو مهرباني دې وکړي چې د هغې دې نظرثاني وکړي او د هغې دې مخنیوی وکړي دا زموږ کار چې دی دا د قام په نامه رانیولی شوی دی او د قام په نامه به کېږي که اوس یو کس را پاڅي او زموږ مخالفت کوي نو ایسي ته ډیسي ته دا درخواست کوم ریکوست کوم اپیل کوم ورته چې د یو کس په نامه دې زما قام نه تنازع کوي زما غر دې نه تنازع کوي نه اوس اګریمنټ شته چې قام پې خرج کړی دی نه اوس کوم ثبوت شته دی چې قام وله ورکړی دی خو دا مې ایسي او ډیسي ته درخواست دی چې زما په غر دې د یو کس په نامه نه تنازع کوي او نه د قام تنازع کوي د یو کس په نامه باندې قدرمنو کتونکو د دغه مشرانو خبرې تاسو واورېدې دغه غټه جرګه تاسو وکتله انصاف په تاسو باندې